سندھ کی حیدرآباد کی دی دا هم یو ډېر ښه کار دی یو ضرورت دی دغلته ګټل او دې وطن ته راوړل دي خو کچرې دا مواقع په خپل وطن کې وی او کنه نو بیا څوک د خپل وطن نه بهر نه ځي کنه نه کنه خو دغه مجبوری راشي چې پښتو ژبه په دې هم وروسته پاتې شوه چې دا اقتصاد سره ونه تړلې شوه تر اوسه پورې او هلته کې اقتصادي مجبوری د خلکو داسې دي چې هغه نورې ژبې دي انګریزي زده کول د هغوی اقتصادي ضرورت دی اقتصادي ضرورت دی او دغه شانې اردو زده کول هم د هغوی یو اقتصادي ضرورت دی د روزګار ضرورت دی نو پښتو دغسې د هېڅ قسمه اقتصاد د ګټې سره تړلې نه ده او خلکو ورته توجه نه ده ورکړې نو تر دې وجه ځکه مونږ هغه فلاسفر او هغه آرټستان او هغه تینکرز او په هغه شانې مونږ د دنیا مقابله نه شو کولی چې دا اقتصادي علوم دي دا نور سوشل ساينس دي پولیټیکل ساينسز دي سوشل ساينسز دي یا دغه نور څیزونه چې دا علمونه په څه ذریعه باندې راوړو پښتو ته چې دا وطن مونږ په خپله آباد کړو دا خلک چې کم دی ډېر سیولایز نن ترهګري یوه ډېره لویه مسله ده دلته وایي خلک مونږ ته دغسې ځینې نورې سیاسي مسلې مونږ ته راپېښې دي معاشي معاشرتي و اگر سوشل ډېر زیات مسلو سره په دې هم مخ یو چې زموږ خلک چې دي هغوی دغه یو تر بله افهام او تفهیم یا کمیونیکیشن چې کوم دی پایې کې ګیپ دی یوه خلا ده نو دا خلا به اله ډکېږي چې دا پښتو ژبې ته ډېر په سنجیده نظر وکتلې شي او د دې تعلیم عام کړې شي او مونږ یو تر بله په یو بل په خبره باندې پوهېږو یو بل بیا دغسې کنوینس کولی شو دا یو تر بله علم رسولی شو بالکل نو دا داسې مسلې دي چې دې ته عام وګړی خو پرېږده چې هغه خاص وګړی دی زمونږ که نه چې بره ناست دي دا هغوی هم دې طرف ته پام نه دی اوس په کې بله خبره دوی کوي چې د ژبې د سوچوالي خبره تاسو مه کوئ د پښتو خبره مه کوئ او دا خبره مه کوئ دې سره پښتو داسې کېږي هېڅ نه کېږي اصطلاحات به راځي علمي اصطلاحات تاسو ګورئ چې په سند کې سندي لینګویج اتارټي ده دغسې د اردو لینگویج اتارٹی دا مقتدر قومی زبان پہ اسلام آباد پنور زینو کی ار چرتا تر اوس پوره په پښتنو کې واکمنه اداره یا لینگویج اتارٹی نشتا چې ما گورنر سید افتخار حسین شاه ته سوال کړی او هغه بیا پښتو اکیډمۍ ته د لینگویج اتارټي سټیټس ورکړی خو زموږ صوبایي حکومت ونه منله مونږ سره نو په خپل یې هم جوړ نه کړه او مونږ هم تسلیم نه کړو ګډي مونږ دا وی چې د لینگویج اتارټي په پښتو کې یا دلته راشي په هر ځای کې صوبایي سطح باندې نو دا ژبه کې به دا علمونه چې کم دي دا اصطلاحات دا به ټول راشي او په پښتو کې به د تعلیم عام کولو کار آسان شي راج ولی شاه خټک صاحب ستاسو یو مینه ناک دی تاسو سره ډیره مینه لري ډیر وخت نه په ټلیفون دی زه معافی غواړم ستاسو خبره خو مې قطع کلامي ما نه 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 مرستیال نوم دی د هر نه نه غواړي ډیر زیات لیواله دی کنه چې تاسو سره خبره وکي مرستیال روره په خیر علي السلام علیکم وعلی السلام مرستیال د هر نه نه په خیر علي خیر اوسه مختار صاحب تاسو او قدرمن خټک صاحب تاسو ډیر ډیر سلامونه وایو وعلیکم السلام وعلیکم السلام خټک صاحب مې یو دا گزارش کوم چې لګونې پښتو ادب باندې نظر واچي د دې دنیا ادب په نظر کې پښتو ادب او څومره وړاندیز کړی ده او په کوم مقام ولاړ دی کچیر مختار صاحب اجازه ورکړي یو مات ګډ غزل هم ورته وړاندې کوم بس وخت به ګورې ګورې مرستیاله را سره به دا مرسته کوې ښه وکه ووایه خیر دی ښه دا د هنګونه چې دی نو خټک صاحب زمونږ یو اورېدونکی دی عزیز الله د سره خبرې کوو چې دی څه وایي عزیز الله وروره په خیر علي خلیل صاحب تا ته او خوږو اورېدونکو او پېژندل شوي شخصیت په پښتو مین لیکوال او شاعر ته مینه درناوی او سلامونه وړاندې کوم ډېره مننه ډېره مننه وعلیکم السلام وایه کنه خټک صاحب خبرو کې ویل چې پښتانه کې شاعران نه یم نو ټپه او سندره خوښوي نو دا یو دوه بنده دي دا ورته ډالۍ کوم ډالۍ منګ د غرونو پښتانه یو دا مولوی انا نه ده جی یا قربان پکې ټپه او ټپه په سندره او د خوشحال خټک دا دوه بنده به محترم لیکوال ته ډالۍ کوم د افغان په ننګ مې وتړله توره د زمانې خوشحال خټک یم
او د محترم لیکوال نه غوښتنې غوښتنه کوم چې یو ښکلی باندې غزل چې نن سبا اورئ پروګرام وخت خدمېدونکی دی په نورو موضوع باندې خبرې خوږې دي او کو به خبرې به کوه عزیز الله ته زمونږ پروګرام اوره ډېره مهرباني قدر من اوریدن کو تاسو د وایس اف امریکا ډیو ریډیو یو ساته خبرونه بل ډیو کې د مون قدمر میلما راج ولی شاه خټک صاحب سره خبرې اترې کوي خټک صاحب تاسو د دې خبرې وری د مرستیال د هر نه نه عزیز الله د هنګونه کنه دي د دې خبرې خوم تاسو ته یاد یو خدا ادب باره کې وی چې یره د پښتو ادب په کم ډګر ولاړ دی او عزیز الله هنګوم درته خبرو کې زما یو جی او تپوس دا دی کنه یو خبره مې کوله د مو تاسو د خبرې روانې وی چې یره گورنر صاحب چې نو دا سټیټس ورکو خو نور حاکمانو بیا داو نکل پخپلې مون نکل مونږ هم پرې نو خو کنه جی نو از دې در دې دغه کې زه خبره کوم په ځ پخپل سرکاري ملازم پاتې شیم تاسو هم دغه ملازمت کوي تاسو لګ عزتمن پدی چې د خپلې جیب خدمت کوي په ملازمت سره سره زه دا وایم چې لکه اکثر چې زه خپل د قدرمن شاعران سټډي کوم د ښکارا اوس یو پکې ډېر ناجوړه دی خدای دې روخ کې اجمل خټک کنه جی او یو غنی خان دی لکه دا دام زما ډېر زیات خوښ دی او رم ما او لولم نو د دوی اکثر د شعرونو دغه لاندې دی کار لاندې چې کاغه نظم وي کاغه س واقعیتی س آیټم وي که غزل وي نو لاندې به یې لیکلي چې حیدرآباد جیل او هری پور جیل کنه جی نو یو دور بد قسمت دور کنه چې دا غریبانان او د دوی هغه ټیلنټ او صلاحیتونه او توانایي د جیلونو دننه خراب شو کنه جی اوس د ما خیال اوس خو هغه دور هم نشته دی کنه اجي سره نږدې حالات خودي او استاذو دا ډېره خبره ته زما پام کو زمونږ زما یو شاګرد خپل شاګرد نن سبا د پښتو کې په زنداني ادب باندې پی ایچ ڈی کوي یعنی هغه ادب چې کم په زندانونو کې تخلیق شوی نو هغه د روخانیانو د خوشحال خان خټک نوالي تر دې دوره پوهې نو او بل اسم داسې مونږ سره هر وخت کېږي نو دا نه لکه زه دا وایم جي چې زما دا امید و که نه چې د بس ټیک د دغه یو دور دا لکه دته د اوس ریسنټ دور خبره کوم د پاکستان د را جوړېدو نه را دې خوا خو لکه اوس خو چې دی نو لکه صوبې شوې په صوبو کې واک اختیار شو تر ډېره حده پورې ډېرو هلو ځلو قربانو نه پس یو دغه د قامپرسته چې دی نو حکومت مونږ خدو خال وینو کنه جی دا سمودی راسې کال شو یا یو نیم کال شو دو شو دی دغه راسې چې دی دغه زمونږ د صوبې د طرفه داسې څه اشاره یا انډیکیشن نشته دی چې ګینې په دې پلو به د پښتو د ژبې پلو به څه زړه پورې داسې څه فیصلي وشي او هغوی خو نه تمه هم کېدای شي او د هغوی خو خپله دا یو لکه انتخابي نارا هم ورته ویلی شي او دا هغوی منشور کې هم دا خبره هغوی په خپله ډېر سوچا او کره پښتانه دي هغوی سره په خپله ډېر زیات احساس دی او هغوی دا اعلانونه هم کړي دي چې په پرایمري پورې تعلیم لکه ټیکسټ بک بورډ کې پکار روان دی چې تر پرایمري پورې تعلیم به مونږ په پښتو کې کو او بیا مخکې به یو آپشنل یا اختیاري مضمون په حیث باندې چې هغه څه هم د مخکې نشته پښتو جاری وساتو خو دا مطالبه د ولس لاره هغوی ته راځي چې زمونږ په سکولونو کې د انګریزي خپل استاد د اسلامیات خپل استاد وي د فارسي خپل وي د عربي خپل وي د هر یو ژبې د مضمون کیډر شته دی سوا د پښتو نه نو اوس پښتو خو